Haji, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menurut زندگی داغ زندگی داغ کها علی محکم سر دیگه او انسان بل انسان سر مینه گئی ولگو زبطا است این شارکت سر کما پسند که داو زمان سر گوه دا یو افسر دی پولیس کن کمی کن او یو بابا چکم دی راگر کڑه دی راگر کڑه صدا پارا دی چه در دینا دواخ در سر دخری گاڑای واخ او د بابا نه راروان هغه پولیس محکمې هغه افسر چې کوم دی هغه ته اندازه ولګېده چې یاره دا بابا کمزوری دی ولي چې د داسې داسې کسان دي چې د هغوی پلار 500 ته ورسېږي خو بدقسمته دا دي چې د پلار مور دواګانې وانخلي او هغه پلار مور ته اوس هم دې وخت وایي چې یاره واده وله وکړي پلار او بیا هغه واده نه پس هم چې کوم دی یا هغه مور پلار فری دي زه دوی ته بدقسمته وم خو داسې پولیس محکمې ته زه سلوټ کوم چې هغه د خپل د بچو رزق له چې کوم ډیوټي کوي او رزق پیدا کوي او هغه چې کوم دی خپل رزق چې کوم دی د بچو نیم کړو د بابا سره د خپل د وس مطابق چې کوم دی زه ټوله لوبې ورنه راکوم خو یو تسلیم په سم کې تاسو ته زه ښیم بار بار چې دا افسر دی دې هر ځای کې مونږ لري د ترقی مرته داسې افسرانو ته سلوټ کوم چې هغه د خپل وس مطابق هغه سره خپل حکومت وکړو. دا ویډیو صرف د دې مقصد لپاره کوم چې د خپل پلار مور خویندو د چنګ ګاونډ د مشرانو عزت کوي او د داسې افسرانو چې کوم دی سپورټ ډېر وکړي ځکه چې داسې دغه دی چې دا زمونږ وروڼه بایګان دي او دغه محکمو کې چې برتیان دي بعضې خلک دي چې په دې باندې تنقید کوي. زه وایم چې زه سپا یم نو ټولې دنیا ته به سپا ښکارم خو که زه یو غلط کار کوم نو زه ټولې دنیا ته به غلط ښکارم. ډېره مننه کوم. ډېره شي کوي.